بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ کلاس دی په وای فای مین ډیسکټاپ باندې. دا ټول یوز کیږي د یو بی ان ټي ډیوایسونو لپاره. پوینټ ټو پوینټ شو، مطلب یا نور هر څه شو، یو بی ان ټي لپاره دا یوز کیږي. څنګه ویو پرو شو، ویو ال ار شو، 5 ایکس ایچ ډي وغیرہ. دا څومره ډیشونه چې دي، کله ته په لیپټاپ سره وګورې دلته نوم راکړي، ډیوایس نیم او آی پی اډرس راکړي او هغې دغه راکړي، فایرم وال ورته کوم یو دی، مطلب د هغې هر څه ته دلته شو کوي. دا مونږ ډاونلوډ کوو، هغې پسې ځو. صحیح ده. ټولونه به راشو ګوګل ته. صحیح ده. بیا به دلته ګوګل ته چې راغلو دلته به سرچ کوو وای فای مین ډیسکټاپ. دا ما سره راغی 0.2.2. صحیح ده. دا ما سره راغی. دې باندې به داسې کلیک کوئ، دې مجلې کې به کته راشئ، داسې دی. دا یو دې باندې به دوباره بیا کلیک کوئ، دې باندې چې کلیک کوئ دې کې به کته سکرول ډاون شئ، لاندې به راشئ. دا ګوره دا لیکلي وینډو څنګه چې په دې تاسو کلیک کړ، دا ګوره ډاونلوډ کېږي. ډاونلوډ شو. دا فایل څه شو؟ مای فایل ده، ډاونلوډ ده. دا ګوره داسې ما سره راغی. دا راغی. ما سره خو الریډي ډاونلوډ ومه، او مل چې دې منم یو ویډیو کوم، لکه مخکې ته زمونږ د پوینټ ټو پوینټ هم ویډیوګانې راځي، نو چې بیا تاسو ته د دې ټول هم پته وي. صحیح شو. مننه. سیګنال کمنټ کولی شئ.